Assalamu alaikum, Krano Dostan, Umidan Stober of Jordan Stamer, Garpan and Midoki Bazata Stada Gandari, Waljam Cup, Panzo, Saudi, the World Cup Sikumda, the Dakapahaklaban, your dear Bat Habar Ragaleda, the Kadir Zat Reportuna Dagasira Galidis in a Waljam Cup by Hindustan Kinetar Sarekigi, the ICC of the Hindustan Sikumda, Mushkil Ramanster, so where the Ara Kumushkil Darena Bazata Sahabarkama. او بل بزرگ تاسته دی شهزاد محمدی او حشمت الله شهیدی مینوالو ته ډیر زبردست او د خوشحالی خبر ورکمه سي دغه دوه افغان لوبغاړم په یو لیک کې اخیستل سوی دي اغه لیک کله شروع کیږي او نور کوم کوم افغان لوبغاړي بل ته لوبه تر سره کی پوره معلومات در سره شریکول غواړم او ویډیو تر اخیره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسی او که تاسو په شهزاد محمدی او حشمت الله شهیدی باندې خوشاله سوی یاستئ دغه ویډیو هم در سره اتمن شریک کړئ نو راځم اول زه تاسو د راتلونکو 500 د ورلد کپ سي کوم د کوم سي هندستان کې تر سره کیدون که یو ډیر بد خبر راغلی داسې امکانات ډیر زیات دی چې دغه ورلد کپ چې کوم د هندوستان نه شفټ چې کوم بل ملک کې ترسره شي اصل کې د آی سی سی او د هندوستان چې کوم د خپلو کې یو جنجال رامنځته شوی دی ځکه دغه ورلد کپونه چې یو ملک کې کیږي د هغه ملک دولت نه کوم ټیکس اخیستل کیږي پیسې ورنه اخیستل کیږي نو د آی سی سی د هندوستان دولت نه دغه غوښتنه کړې ده چې تاسو دغه د ورلد کپ ټیکس چې کوم د اوس نه جمع کړئ چې بیا ورلد کپ دوران کې کوم مشکل رامنځته نه شي کال 2018 کې هم شلوړي د ورلد کپ سکله هندوستان کې تر سره سوی وو هغه تمام دغه سي مشکل رامنځته سوی د هندوستان دولت ټیکس نه ورکړی آی سی سی ته بیا هغه هندوستان سکله دغه ورلد کپ ختم سي د هندوستان سي څومره ګټه کېدله هغه نه بیا آی سی سی دغه ټیکس پیسې کټ کړلې او نوره ګټه هندوستان ټیم ته ورکړې ولا هماغه مشکل په دغه راتلونکي کال 2023 کې کوم 500 د ورلد کپ د یو ځل بیا راپورته سوی د آی سی سی ورته وایي چې پیسې اوس نه جمع کوي او اصل کې هغه کال 2018 کې کوم ټي ټوینټي ورلد کپ هلته دومره زیات ټیکس نه و خو دغه 500 د ورلد کپ کې ټیکس هم ډېر زیات سوی ده نو دغلته د هندوستان کرکټ بورډ او د آی سی سی جنجال رامنځته سوی ده که چېرته هندوستان ورته ورنه تیار نه شي یعنې که ګټې نه دوی کټ کړي که دغسې خبره ورسره جوړ را نه شي نو هغې نه وروسته به بیا د آی سی سی دغه فیصله سي دغه راتلونکی 500 د ورلد کپ کوم ته دا به هندوستان کې نه ترسره کیږي دا به کوم بل ملک ته اړول کیږي کوم بل ملک ته اړول کیدلو په هکله اوس کوم قسمه خبر نه ده راغلی چې دا به چېرته ترسره کیږي خو مسخط دي دغه د هندوستان او د آی سی سی منځ کې ډېر غټ جنجال ده او دغه باید زر تر زره که هندوستان حل نه کړي نو دا ورلد کپ 500 د ورلد کپ به هندوستان په ځای باندې کوم بل ملک کې ترسره کیږي خو دغلته به زه تاسو ته وایم چې هندوستان کرکټ بورډ هم وایي چې موږ به دومره په اسانۍ سره دغه ورلد کپ خپل له لاس نه ورنه کړو پوره کوشش به کوو دغه ټیکس معامله چې کوم ده د دغه باره کې به هم موږ سره کینو میټینګونه به کوو یعنې مشکل به زر تر زره حل کوو یعنې هغوی خپل کوشش کوي او هندوستان تاسو که وګورئ د دوی ډیر غټ رول ده په د کرکټ کې ډیر مضبوطه د دوی رول ده آی سی سی کې د دوی ډیر زیات پاور چلیږي ایشین کرکټ کونسل کې د دوی پاور چلیږي ګورو که چېرته آی سی سی راځي که یا په دغه کشتونو باندې دغه ټیکس دوی ورکوي دوی دغسې مشکل حل کولی شي او که چېرته هغه کوم ورلد کپ کې د هندوستان کومه ګټه کیږي هغه نه که پیسې دوی آی سی سی کټ کول غواړي نو هماغه کال 2018 غوندې به د دوی ګټې نه دغه د ټیکس پیسې آی سی سی کټ کړي نو دغه به که خیر وخت سره موږ ته معلومات وسي چې ورلد کپ په هندوستان کې ترسره کیږي او که کوم بل ملک کې شفټ کیږي دغه خبرو دوه درې ورځې راهیسې مختلف رسنیو کې خپرېده چې دغه 500 د ورلد کپ به هندوستان کې نه ترسره کیږي خو ګورو دا به وخت سره که خیر ثابته سي خو دغلته به زه تاسو ته د شهزاد محمدی او حشمت الله شهیدي مینوالو ته یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر ورکمه چې د افغانستان دغه نور لوبغاړي خو اخیستل کیږي یعنې بنګلادیش لیک کې بعضې لوبغاړي اخیستل کیږي بعضې سریلانکا لیک کې بعضې پاکستان سوپر لیک کې هم اخیستل شوي آی پی ایل کې هم اخیستل کیږي فضل حق فاروقي رحمان الله ګوربز مجیب دغسې لوبغاړي نجیب زدران اکثره لیګونو کې خو دغه لوبغاړي اخیستل کیږي خو شهزاد محمدی به پخوا لیګونو کې اخیستل کېده خو نن سبا دغه سریلانکا لیک کې هم نه ده اخیستل شوی بنګلادیش لیک کې ټي ټین لیک نه هم رخصت شوی و خو یو داسې لیک داسې شهزاد محمدی هم اخیستلی او حشمت الله شهیدی اول ورته کوم لیک کې اخیستل شوی ده دغه لیک د نیپال د نیپال شلوړیزه لیک داسې د همدغه میاشتې 28 دسمبر باندې به که خیر په نیپال کې ترسره کیږي دا لیک چې کوم ده هر کال ترسره کیږي و هلته هم بعضې مشکلاتو په وجه باندې یعنې څو میاشتې ناوخته سي دا اصل کې 13 میاشت کې ترسره کیدونکی خو یو مشکل ورته رامنځته سي ځکه دغه دسمبر میاشتې 28 تاریخ باندې په که خیر په نیپال کې دغه لیک شروع سي او د افغانستان شهزاد محمدی مرکې اخیستل سوی ده
او تیر شپه پرون سی کوم حشمت الله شهیدی مرکه خستر سوی او دغه نور لوبغاړو کې ابراهیم صدران په نیپال کې خستر سوی دا او عظمت الله عمر ځای او زهیر خان پکتین دغه 15 افغان لوبغاړي په نیپال کې لوبيږي کوم بسی درويستم دسمبر باندې که خیر په نیپال کې شروع سی او دغه لیک کې یو نیم لوبغاړي ما وخت غلس کې بعضی خخ لوبغاړي مرکه خستر سوی دي د پاکستان امر کې لکه دغه بعد لوبغاړي محمد حفیظ خستر سوی کامران اکمل هم لکه خستر سوی یعنی د سی لوبغاړي په دغه لیک کې خستر سوی سی دغه نور یو لیک هم ناخلی نو نیپال لیک سی کوم دا اغلته دغه سی لوبغاړي اخیستر سی ویډیو دغه ته بزت هسته وایم چې عظمت الله مرزه سی کوم د نیپال لیگ کې مخیستر سوی او بنگلاديش پریمیر لیگ کې خیر اخیستر سوی دا که ویډیو هم خو خاصه وي اتمنه در سره لایک کې او نور مرګړو سره هم شریکولای سي او دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولای سي او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولای سي نور خو وخت ولرې الله پمانه.